چا تپوس کړی ده چې غسل خانه کې سړی چار اندام کولی شي که نه باتروم کې، او نو کمر خو جدا وي او د چاره بهر ځای والا لږ جدا وي د هغې دپاره غسل خانه کې اکثر، نو او هغې کې چار اندام کولی شي، مونږ چې ورته چار اندام وایو اودس. خو لیکن امام ترمذی رحمه الله یو باب یو خبره ذکر کړی ده چې کم سړی په غسل خانه کې او دسمات کوي، تشی متیادې پکې کوي، فرض کړه غسل چې کم دی کې ته اودس کوي، چار اندام چې کوي، یو خو گا یو خو باتروم ده، نو باتروم کې خو کوي خلک داسې، او چې کم دی کې سړی فرض کړه مونږ استنجا خانه وي هغې کې سړی تش او دسمات کوي، او یا یو سړی د غسل خانه کې چې کم دی د غسل زیده هغې کې ته تشود اسمات کوي، نو په ان عامت الوسواس منه امام ترمذی رحمه الله دا قول ذکر کړی دا چې به دا سړی په وسوسو کې مبتلا کیږي، دغه سړی به وته وسوسې راځي، اے به دغه اوبو استعمالوي، کله وای دا دی رانه پاتې شو، کله وای دا دی رانه پاتې شو، کله وای سړي کې را باندې راغی. فان عامت الوسواس منه امام ترمذی رحمه الله فرمایي ښا، او دا قول ذکر کړی دا چې عام وسوسی چې انسان ته پیدا کیږي نو هغه د دې وجې نه چې دا په غسل خانه کې تش او تش او دسمات کوي. او پس که یو سړي نه یو ځل نیموشي نو اوبه پرې واړوه، بس بیا صفا ده، ځکه چې فرش وي فرش، او په هغې باندې تش متیادې وشوې، اوبه دې پرې واړولې، دغه دی پاک ده، دغه دی پاک ده. خو عمومي طور باندې چې یو سړی په غسل خانه کې او دس ماتوي تش او د استنجا په دی کې، نو ده ته به وسوسې لګي او دا به په وسوسو کې مبتلا کیږي. او که یو سړی وي ما درته وي کموډ ځان لوي او د هغې لاندې بار دی جو هغې په غسل خانه کې با لغونتې دی جوړ کړی وي، هغه دی کې چار اندام کوي، یقینا چې اودس کیږي او اودس پکې کولی شي.